बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नन به منګه एक्सरसाइज 2.2 کې کوېسچن سالو کوو. باقي کومې کوېسچن چې پاتې دي پریویس لیسن کې منګه دا کوېسچن نمبر 2 پورې کړی وي. نو نن به منګه سٹارټ اخلو د کوېسچن نمبر 3 نه. کوېسچن نمبر 3 کې څه وایي؟ پرو دیټ دا پرو کول دي چې 1 + 2 اومیګا انټو 1 + 2 اومیګا سکویر انټو 1 - اومیګا سکویر از ایکول ټو 6. دا پرو کول دي. ټیک شو. نو دلته موږ داسې وکړو چې د دې نه به دا لیفټ هینډ سایډ راوالو. ټیک شو. نو ټیک لیفټ هینډ سایډ. لیفټ هینډ سایډ زموږ سره څه دی؟ 1 + 2 اومیګا انټو 1 + 2 اومیګا سکویر انټو 1 - اومیګا سکویر. دا لیفټ هینډ سایډ به موږ د دې نه راولو. ټیک شو. خو دلته ګورئ چې تاسو ته پته وي چې 1 + اومیګا سکویر دا زموږ سره د 0 برابر دی. ټیک شو. دې کې بیا داسې پام راشي چې 1 + اومیګا نو دا به د اومیګا سکویر برابر وي. 1 + اومیګا سکویر کو موږ خوا شفټ کړو دا اومیګا سکویر برابر دی. او که داسې راشي چې 1 + اومیګا سکویر نو دا به بیا زموږ سره د اومیګا برابر وي. 1 + اومیګا سکویر اومیګا خوا شفټ شي نو دا به اومیګا شي. ټیک شو. بل زموږ سره اومیګا کیوب چې کوم دی دا د 1 برابر دی. نو دلته ګورئ دا زموږ سره دوه ټرم دي. دا یو ته وړي دا هم دوه دي. مطلب دا د دې په ځای به موږ دلته بیا څه کوو چې ټرم زموږ سره کمیږي. دلته به کوېسچن مختصر کیږي. موږ به کوشش دی چې 1 + اومیګا او 1 + اومیګا سکویر دا موږ له دې برابر وو. ټیک شو. نو دلته دې کوېسچن ته وګورئ 1 + 2 اومیګا دی. نو دا موږ داسې لیکلی شو چې 1 + دا 2 اومیګا موږ داسې لیکلی شو چې اومیګا + اومیګا. ټیک ده. دلته 1 + 2 اومیګا سکویر دی. نو دا موږ داسې لیکلی شو چې اومیګا سکویر + اومیګا سکویر ځکه چې دا واپس جمع کو بیرته تر 2 اومیګا سکویر راځي د دې نه. خو دلته موږ ته کوېسچن اسانه وي. دلته 1 خو دلته موږ داسې وکړو چې 1 دې نه موږ ماینس کامن کړو نو څه به پاتې شي؟ اومیګا + اومیګا سکویر. اوس 1 + اومیګا 1 + اومیګا زموږ سره د اومیګا سکویر برابر دی. په ځای به اومیګا سکویر ولیکئ او پلس اومیګا به په خپل ځای ولیکئ. ټیک شو. دغه شان دلته 1 + اومیګا سکویر نو د دې په ځای باندې موږ لیکلی شو 1 + اومیګا سکویر د اومیګا. دې په ځای موږ اومیګا ولیکو او پلس اومیګا سکویر به ولیکو. دلته به زموږ سره 1 - اومیګا + اومیګا سکویر اومیګا + اومیګا سکویر. دې ته وګورئ 1 + اومیګا + اومیګا سکویر د 0 برابر دی. ټیک شو. نو که اومیګا + اومیګا سکویر اومیګا + اومیګا سکویر نو 1 اخوا شفټ شي دا -1 چې دا -1 برابر دی. نو دې په ځای موږ دلته -1 لیکلی شو. دلته به زموږ سره شي اومیګا سکویر + اومیګا او دلته به اومیګا + اومیګا سکویر ولیکئ. دلته به زموږ سره 1 - او +1 دا ولیکئ. ټیک شو. دا به ملټیپلای کوي. د دې اومیګا سکویر په ځای باندې خو زه 1 + اومیګا بیرته ولګوم نو دلته دوه ټرم دی بیا ښه سیوا کېږي. ټیک شو. موږ کوشش دی چې دا کمو. نو که موږ داسې وکړو چې اومیګا سکویر لکه دې له موږ به دې کې ملټیپلای ورکړي نو او پلس دې له په دې کې اومیګا سکویر دی او اومیګا دی نو دا به اومیګا کیوب شي. او پلس دا به شي اومیګا پاور 4. اوس دې اومیګا له موږ په دې کې ملټیپلای ورکړو پلس ماینس اومیګا سکویر به شي پلس او پلس دې نه به راشي اومیګا کیوب
او دې نه به زموږ سره 2 راشي. ها نو دلته اوس وګورئ اومیګا کیوب زموږ سره د 1 برابر دی ماینس اومیګا ټو د پاور 4 موږ داسې لیکلی شو چې اومیګا کیوب او اومیګا ځکه چې اومیګا کیوب د اومیګا سره ملټیپلای شي بیرته اومیګا کې پاور 4 راکوي ماینس اومیګا سکویر او پلس اومیګا کیوب زموږ سره د 1 برابر دی 2 به ورسره دلته ولیکئ نو دا به زموږ سره راشي 1 ماینس اومیګا کیوب د 1 برابر دی د اومیګا سره چې ملټیپلای شي دا به اومیګا شي ماینس دا به اومیګا سکویر شي او اومیګا سکویر پاتې شي پلس 1 او دلته به زموږ سره 2 نو 1 او 1 چې جمع شي دی نه 2 راځي دا 1 او دا 1 به جمع کوي ټیک شو دا به زموږ سره ماینس اومیګا سکویر پاتې شي او 2 ورسره ملټیپلیکیشن کې دی نو دا به زموږ سره شي 2 اوس که موږ دلته داسې وکړو چې د دې نه موږ ماینس کامن کړو نو څه به پاتې شي اومیګا پلس اومیګا سکویر دا ماینس دلته به پلس شي دلته دا ماینس دا هم پلس شي ټیک شو او دلته ورسره 2 په ملټیپلیکیشن کې دا موږ ځکه کامن واغوستو ګوره چې اومیګا پلس اومیګا سکویر د څه برابر دی ماینس 1 نو دلته دا اومیګا دا به زموږ سره شي 2 ماینس او دلته به موږ ولیکو ماینس 1 ځکه چې دا د ماینس 1 برابر دی او دلته به ورسره 2 ولیکئ نو دا به زموږ سره شي 2 به ولیکئ ماینس او ماینس پلس 1 به شي او دلته 2 نو دې نه به زموږ سره راشي 2 1 چې موږ جمع کړو 3 راځي او دلته به زموږ سره 2 پاتې شوی نو 2 3 چې ملټیپلای کړو نو زموږ سره بیا راځي څه 6 او دا 6 زموږ سره د رایټ هینډ سایډ برابر شو ټیک شو نو تاسو به ورته ولیکئ چې هینس 1 plus 2 omega into 1 plus 2 omega square into 1 minus omega square is equal to 6 دا زموږ سره question number 3 و next بیا part number 2 دی question number 3 کې prove that دا prove کول دي چې دا د 512 اومیګا سکویر برابر دی ټیک شو نو دې لپاره به موږ داسې وکړو solution given زموږ سره -1 plus iota under root 3 whole power 4 into -1 minus iota under root 3 whole power 5 is equal to 512 omega square دلته به ګورئ موږ داسې کوو چې د دې نه به 512 اومیګا سکویر راوړو مطلب لیفټ هینډ سایډ به موږ راوالو ټیک شو خو د لیفټ هینډ سایډ لپاره دلته دا -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 ټیک شو د دې په ځای به موږ سپورټ کوو ټیک شو ځکه چې اومیګا دلته زموږ سره دا اومیګا سکویر پکار ده نو دې لپاره به موږ داسې وکړو ګورئ موږ ته پته ده ګورئ ایز چې اومیګا زموږ سره دا څه برابر ده اومیګا زموږ سره برابر ده د -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 بائی 2 ٹھیک شو او بل زموږ سره اومیګا سکویر د څه برابر دی د -1 ماینس آیوټا انډر روټ 3 بائی 2 ٹھیک شو اوس دلته که تاسو سوچ وکئ دا کم فیکټر چې زموږ سره دا ټول دی دا -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 خو دلته لاندې 2 نشته دلته 2 دی ټیک شو نو که موږ داسې وکړو چې دا کراس ملټیپلای وکړي دا به 2 اومیګا شي او 1 به دې سره ملټیپلای شي نو -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 به راشي 2 ته دلته راغلی ټیک شو دغه شان دې نه به څه راشي 2 اومیګا سکویر او -1 ماینس آیوټا انډر روټ 3 اوس -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 دلته وګورئ دا زموږ سره د 2 اومیګا برابر شو ټیک شو نو اوس موږ د دې نه لیفټ هینډ سایډ راولو اوس موږ داسې ولیکو چې ټیک لیفټ هینډ
سایډ. نو لیفټ هینډ سایډ زموږ سره څه دی؟ -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 هول پاور 4 انټو -1 ماینس آیوټا انډر روټ 3 هول پاور 5. دلته به موږ اوس د -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 په ځای باندې د -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 د دې په ځای 2 اومیګا پټ کړو. ټیک شو؟ نو د دې په ځای کو موږ څه پټ کړو؟ 2 اومیګا هول پاور څه دی؟ 4 انټو -1 ماینس آیوټا انډر روټ 3 د دې په ځای باندې به موږ دا څه برابر دی؟ 2 اومیګا سکویر. د دې په ځای موږ 2 اومیګا سکویر پټ کړو او هول پاور 5. دا به زموږ سره راشي دې نه څه راځي؟ 2 چې 4 پیر ملټیپلای شي دې نه راځي 16 مطلب دا پاور په 2 دی او په دې اومیګا باندې دی، په 2 باندې ځان لري او په دې اومیګا باندې د 2 نه 16 راغلی او انټو دلته وګورئ دا پاور په دې 2 باندې دی. ټیک شو؟ نو 2 چې موږ 5 پیر ملټیپلای کو دې نه 32 راځي او دا پاور چې کوم دی دا په دې اومیګا سکویر باندې دی. نو دا به زموږ سره شي 16. دا اومیګا کې پاور 4 موږ داسې لیکلی شو چې اومیګا کیوب او اومیګا. دلته 32 اومیګا سکویر او هول پاور 5 دی. نو دې نه به څه راشي؟ 5 چې د 2 سره ملټیپلای شي اومیګا کې پاور 10 به راشي. نو دا به زموږ سره شي 16 اومیګا کیوب زموږ سره د 1 برابر دی او اومیګا ورسره ولیکئ. دلته به څه راشي؟ 32 اومیګا پاور 10 دا موږ داسې لیکلی شو چې اومیګا کیوب پاور 3 او اومیګا ورسره ولیکئ. 3 3 9 نو اومیګا پاور 9 چې د اومیګا سره ملټیپلای شي نو اومیګا پاور 10 بیرته راځي. نو دلته به زموږ سره راشي دا 1 چې د اومیګا سره ملټیپلای شي اومیګا راځي او 16 سره ملټیپلای شي دا به 16 اومیګا شي او دلته به زموږ سره 32 راشي. اومیګا کیوب زموږ سره د 1 برابر دی او دلته اومیګا. نو دا به زموږ سره شي 16 اومیګا او 32 اومیګا کیوب د 1 برابر دی خو دې سره ملټیپلای شي دا به څه شي؟ اومیګا. 32 له چې موږ په 16 کې ملټیپلای ورکو دې نه راځي 12 او اومیګا او اومیګا چې ملټیپلای شي نو اومیګا سکویر. نو دا زموږ سره رایټ هینډ سایډ چې کوم دی دا رالی. نو دلته تاسو بیا داسې لیکلی شئ چې هینس دا کم -1 پلس آیوټا انډر روټ 3 پاور 4 انټو -1 ماینس آیوټا انډر روټ 3 5 از ایکول ټو 512 اومیګا سکویر. نو دا منګه پروو کو. دا زموږ سره و کوېسچن نمبر 3 کې پارټ نمبر 2. ها نیکسټ زموږ سره کوېسچن نمبر 4 دی شو دیټ. دا شو کول دي. ټیک شو؟ نو را به شو دی سلوشن ته. لیفټ هینډ سایډ زموږ سره x کیوب ماینس y کیوب از ایکول ټو x ماینس y x ماینس اومیګا y انټو x ماینس اومیګا سکویر y. دا شو کول دي. ټیک شو؟ نو دلته به موږ داسې وکړو چې دې نه به دا رایټ هینډ سایډ راولو. ټیک رایټ هینډ سایډ. رایټ هینډ سایډ زموږ سره څه دی؟ x ماینس y انټو x ماینس اومیګا y انټو x ماینس اومیګا سکویر y. دلته ګورئ پروف اصل کې د دواړو طرفونه کېږي. ټیک شو؟ دلته موږ دا لینتي سایډ راواغستو مطلب د دې سایډ نه کوم موږ دا پروف کوو دا به لږ مشکل وي. دې سایډ نه پروف کېږي خو موږ دلته رایټ هینډ سایډ راواغستو دې نه لږ په اسانه باندې کېږي. ټیک ده؟ نو دلته به موږ رایټ هینډ سایډ راوالو. ټیک شو؟ دا په خپل ځای ولیکئ x ماینس y. دلته دا دواړه به موږ
ملټیپلای کو. ټیک شو. نو چې دا موږ ملټیپلای کو دا x په اول د دې دوانو سره ملټیپلای شي x ماینس اومیګا سکویر وای سره او دا ماینس اومیګا وای به بیا د دې دوانو سره ملټیپلای شي x ماینس اومیګا سکویر وای سره. دا به زموږ سره x ماینس وای په خپل ځای ولیکئ. دا ملټیپلای کوي x چې د x سره ملټیپلای شي x سکویر x چې د دې سره ملټیپلای شي نو دا به زموږ سره شي ماینس اومیګا سکویر x وای او ماینس دا چې دې سره موږ ملټیپلای کو نو اومیګا x وای به شي او ماینس پلس دا چې دې سره ملټیپلای کو نو اومیګا کیوب وای سکویر به شي. نو دا به زموږ سره شي x ماینس وای انټو دا به زموږ سره x سکویر ماینس دلته کو موږ ماینس x وای کامن کو نو څه به پاتې شي دا ته ووتل نو دا به شي اومیګا سکویر به پاتې شي او پلس اومیګا x وای کامن بودي پلس اومیګا کیوب زموږ سره د 1 برابر دی وای سکویر په خپل ځای ولیکئ. دا به شي x ماینس وای انټو x سکویر ماینس x وای دلته اومیګا سکویر پلس اومیګا نو اومیګا سکویر پلس اومیګا دا د ماینس 1 برابر دی دې په ځای موږ ماینس 1 ولیکو او پلس دلته به وای سکویر ولیکو. نو دا به زموږ سره شي x ماینس وای انټو دلته دا به زموږ سره شي x سکویر ماینس او ماینس پلس x وای به شي او پلس وای سکویر به ولیکو. ټیک ده. اوس وګورئ دا زموږ سره یو فارموله جوړه شوه. ټیک شو. کومه فارموله ده ګورئ تاسو ته پته ده چې a کیوب ماینس b کیوب د څه برابر دی د a پلس b انټو a سکویر پلس ab پلس b سکویر. نو دا فارم دی زموږ سره. ټیک شو. دا چې موږ را باندو نو a کیوب او ماینس دا ماینس دی ها دلته به څه ولیکئ ماینس دا a کیوب ماینس b کیوب برابر ده نو دلته مو ګورئ دا a ماینس x ماینس y x سکویر پلس xy پلس y سکویر دا زموږ سره برابر ده د څه د x کیوب ماینس y کیوب دا چې واپس کولاو کو دا پام دی راځي. ټیک ده. او دا زموږ سره د لیفټ هینډ سایډ برابر رااله. ټیک شو. نو موږ دا خبره پروو کړه تاسو به ولیکئ چې هینس موږ رایټ هینډ سایډ راغستی دا رایټ هینډ سایډ او دا لیفټ هم ترې راوستو نو دا موږ هینس x کیوب ماینس y کیوب از ایکول ټو څه دی x ماینس y انټو x ماینس اومیګا y انټو x ماینس اومیګا سکویر y دا موږ شو کړه دا خبره. ټیک ده. دا زموږ سره په کوېسچن نمبر 4 کې پارټ نمبر فسټ و. اوس په موږ راشو پارټ نمبر 2 ته. ها بل نیکسټ پارټ نمبر 2 دی کوېسچن نمبر 4 کې دا پرو کول دي. ګیون کوېسچن دی چې 1 پلس اومیګا انټو 1 پلس اومیګا سکویر انټو 1 پلس اومیګا to the power 4 into 1 plus omega to the power 8 is equal to 1. Now take right left hand side. ور چې کله مونږه دا شو کو نو مونږ بل دینه یو ساید رالو بل به راولو. ټیک شو. نو مونږ بل لیفټ هند ساید راولو. ټیک شو. لیفټ هند ساید زموږ سره څه دی 1 plus omega into 1 plus omega square into 1 plus omega power into 1 plus omega to the power 8. نو دا به زموږ سره شي ګورئ 1 plus omega 1 plus omega زموږ سره د ماینس اومیګا سکویر برابر دی نو پر دې په ځای موږ ماینس اومیګا سکویر ولیکو انټو
1 plus omega square. No 1 plus omega square زمونږ سره 1 plus omega square د minus omega برابر دی. دې په ځای به موږ دا ولیکو. ټیک شو. دا به زمونږ سره شي minus omega او 1 plus omega to the power 4 موږ داسې لیکلی شو چې omega cube او بیا omega وسه په multiplication کې ولیکو. ټیک شو. into 1 plus omega cube 8 دی. نو دا موږ داسې لیکلی شو چې omega cube او whole power 2 into omega square. د omega 3 سره ملټیپلای شي 6 راځي، بیا چې دې سره ملټیپلای کړو بیرته دا راځي. ټیک شو. نو دا به زموږ سره ماینس اومیګا سکویر او ماینس اومیګا دا ملټیپلای کوي. نو دې نه راځي ماینس او ماینس پلس اومیګا کیوب به ترې راشي. دلته 1 پلس دلته دا زموږ سره اومیګا کیوب د 1 برابر دی او اومیګا ورسره ولیکئ. دلته 1 پلس اومیګا کیوب د 1 برابر دی، د 1 چې موږ پاور 2 موالو نو بیرته هم څه راځي 1 او دلته اومیګا سکویر په خپل ځای ولیکئ. دا به زموږ سره برابر شي اومیګا کیوب د 1 برابر دی او دلته زموږ سره 1 پلس دا چې ملټیپلای شي نو اومیګا به شي انټو 1 پلس اومیګا سکویر به شي. نو دا به زموږ سره برابر شي 1. اوس دلته 1 پلس اومیګا، نو 1 پلس اومیګا زموږ سره د ماینس اومیګا سکویر برابر دی. دې په ځای به څه ولیکو؟ ماینس اومیګا سکویر او 1 پلس اومیګا سکویر زموږ سره د ماینس اومیګا برابر دی. دې په ځای به دا ولیکو. نو دا به زموږ سره شي 1 ماینس او ماینس پلس اومیګا سکویر چې د اومیګا سره ملټیپلای شي دا به اومیګا کیوب شي. نو 1 چې د اومیګا کیوب سره ملټیپلای شي نو د دې نه به اومیګا کیوب راشي او اومیګا کیوب زموږ سره د 1 برابر دی. ټیک ده. نو دا زموږ سره رایټ هینډ سایډ چې کوم دی دا راغلی. موږ ته وایي چې رایټ هینډ سایډ لیفت شو دیټ د دې سایډ دا سایډ موږ راواغستو 1 هم تې راوستو. نو هینس 1 پلس اومیګا 1 plus omega square into 1 plus omega to the power 4 into 1 plus omega to the power 8 is equal to 1. Hence fruit. دا منګه شو کو. ټیک شو. دا زموږ سره و question number 4.